الحمدلله د افغانستان اسلامي امارت پر اتلو سره اوس په ټول هیواد کې امنیت تأمین دي. حالو سوداګرو او عامه والو غوښتنه کوو چې په بېلابېلو برخو کې پانګونې وکړي او اسلامي امارت د هغو د سر او مال ساتنه او د فعالیتونو ملاتړ کوي. د افغانستان با د رهبری په هڅو سره اعلان بانکي نظام په یوه ښه وضعیت کې قرار لري او ډیجیټل او عادي خدماتو سربیره د هیواد په زیاتو برخو کې افغان ولس ته بانکي سهولتونه او خدمات وړاندې کوي. د یوه زیات شمېر نوي متشبثینو او صنعتکارانو ته د زیات بانکي سهولتونو ایجاد کړی دي او چې د نمونې په ډول یې یو څو نمونې تاسو ته بیان کړو. د سوداګریزو بانکي حسابونو څخه د پیسو د برداشت د ویستلو اندازه زیاتول دا په اول کې چې تحول راغی تقریبا په اونۍ کې موږ $200 هغه خلکو ته چې امانتونه یې په بانکو کې ورکول بیا دا لیمټ لوړ شو $400 ته او بیا لوړ شو $600 او بیا پسې لوړ شو چې اوس $1000 موږ په اونۍ کې هغه چاته ورکوو چې په بانکو کې حسابونه لري. خو دا به انشاءالله نور مخ ته روان وي. دا د دې علامه ده چې زموږ استاسي بانکي سکتور الحمدلله مخ ته روان دی او د سوداګریزو موخو لپاره نور بهرنیو هیوادونو ته د پیسو انتقالول سهولتونه ایجادول. پخوا چې په دې کې څه محدودیتونه وو هغه محدودیتونه اوس په کړي دي. اوس موږ ته شټېټانې کوای شو موږ ته شخصي بانکونه او پاتې شو هغه تجارت چې د خارج څخه واردات لري هغه کولای شي چې ټېټانې وکړي او د یې په خپل هغه د ضرورت وړ شان راوړي او د نورو هیوادونو سره بانکي اړیکې جوړول د سوداګرو او صنعتکارانو ته د بانکي حسابونو پرانیستلو په برخه کې سهولتونه رامنځته کول د بانکي حسابونو د فیس او نورو بانکي کمیشنونو کمول سوداګر او صنعتکارانو ته اسلامي تمویلات وړاندې کول د اسلامي تمویلاتو ته تسهیل په موخه د بانکي قوانینو او مقرراتو تعدیلول او تغیرول د ټولو هغو بانکونو تر څنګ چې اسلامي بانکداري وړاندې کوي د یوه تجارتي بانک مکمل اسلامي کول تر څو په مکمل ډول سره اسلامي بانکي خدمات او سهولتونه هیوادوالو ته عرضه کړي. نو که چیرې په خپلو پښو ولاړ افغانستان غواړو د اقتصاد پرمختګ په مخه باید د صنعتي سکتور څخه پوره ملاتړ ترسره شي او د سوداګر وهڅه وکړي چې په هیواد کې دننه پانګونه ترسره کړي. یو ځل بیا د افغانستان اسلامي امارت د رهبری څخه مننه کوو چې د کورنیو تولیداتو د ودې بازار د موندنې او پانګه ونې د جذب په موخه دا ډول غونډې جوړوي او په دې برخه کې د لازیاتو پرمختګونو هیله لرو. که ستاسې یاد وي موږ د تحول په اول سر کې د مالیه وزارت ته راغلو او په هغه وخت کې زموږ سره ډېره تجربه د حکومتدارۍ په لحاظ نه وه. تجربه خو راسره وه الحمدلله. خو بیا هم د صنعتګرو ډېر غټ ملاتړ وکړي. د هغه ملاتړ څخه یو دا و چې زموږ استاسې په وطن کې پنبه د کالبو سره د کښت څه ټولېدله او دا خارجي هیوادو ته تلله په موټرو کې تلله پر کچاک لارو تلله. بیا دا موږ ټوله رابند کړله. په هغه کال زما یادېږي هغه فابریکې چې د
د پمبو کار کی تولید کی او کنجاره باسی وړي باسی پروسس کی د پمبو او وو د کار په پای کې ماته وې چې موږ په ټولو کې اتیا ملیون ډالر ګټو دا موږ ټول په دې کې زموږ یو تاسو یو مشر مرګرو ماته ټلیفون ناو کې زه په هلمند کې وم چې دغه پمبا چې تاره کې لري دا علاقه ما تر هغه وخت نه لیکم چې ستاسو سره ونه وینم بیا چې موږ سره ولیدل دا خبره موږ څه وکړه چې موږ ته صنعت دي موږ ته فابریکې دي موږ ته نظام دي نو هغه ما سره قناعت وکړي او داسې په هغه وخت کې موږ د چرګانو غوښې چرګان د پاکستان څخه بند کړل یا د نورو هېوادو څخه چې راتلل اوس الحمدلله په سل کې نوي فیصده موږ تاسې د دې برخې څخه ټیپ کې پای او پاتې شو نور هم چې موږ ته معلومیږي چې امارات د صنعت ملاتړ کوي او صنعت کړو سم دا غواړو چې دوی خپل کم شی چې جوړي هغه معیاري کړي د ملت په سترګو کې خاورې روانه کړي هر شی چې جوړي هغه به معیاري هغه پر هغه اسټنډرډ برابر وي او هغه زموږ ملت ته مرضونه پیښ نه کړي نو په دې کې صنعتګرو ته صدا پاس دي چې موږ تاسو شاته ولاړ یو خو تاسو دا خپل کیفیت به چې تر ډیر حد برابر دی او بل خبره دا ده تجارت چې دی هم زموږ ستاسو د ملک ضرورت دی د تجارتونو لاسنیوی کړی دی امی کوو او تاسو خاص د هغه تجارتونو چې هغه صادرات لري دوه ډیر لاسنیوی کوو او هغه موږ ډیر تکرو او دې خاطر موږ تاسو به چې ولاړ شو ما موږ یو حساب یو سروي کړی دی چې زموږ استاد په وطن کې په سل کې اویا فیصده خلک په زراعت او مالداري اخته دي زراعت او مالداري ته باید موږ وده ورکړو پاتې ډېر سلنه کسان شوه هغه تجارت صنعت په دې باندې اخته دي نو موږ تاسې ته چې الله ته فکر راکړي چې موږ استاسې صادرات ډېر شي موږ استاسې صنعت قوي شي تاسې ګورئ یو شی چې معیاري اوس کوم شی جاپانی نو پکښې خو سي پتا ده هر چا ذهن ته دا ځي چې دا اصل دی په دې کې هیڅ شک نشته که یو شی د بعد ملکو یاد شي په دستي سړي ځان ته دا ورته چې دا بیخي کمزوري نو موږ تاسې بای چې یو شی چې د افغان نوم باندې لیکو هغه معیاري هغه د خلکو ذهن ته دا ورشي چې دا هغه باکیفیته شي.